او څنګه چې موږ او تاسو قرباني کوو او د مال په دې مرای باندې دا چاړه راکړو چې دغه رنګې چاړه موږ او تاسو په خپلو دشمنو باندې راکړو هغه ختمي کینې ختمي نفرتونه ختم کبر او لوی دا ختمه کو ځکه کبر او لوی د الله د شان سره لایق مخلوق کمزور دی انسان کمزور دی دغه مسلوي دی وسوره لوی الله قرآن کی فرمایلی الله فرمایي کہ ته ارسوم رمضان لوی وګڼي نو ته غرته په غټوالي کې رسیدې نشي غرته په غټوالي کې رسیدې نشي انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا زمکه شلولې نشي او غرته په غټوالي کې رسیدلې نشي نو بیا د کومې خبرې ستاسو د شپږ ټوټه بدن کې د کومې خبرې خبر دی د کومې خبرې لوی ده په کومه خبره تلوي د کوم څیز نه ته فایده ده د آب او اوبو نه فایده ده قرآن کې الله فرمایي د یو کمزوري څیز نه فایده ده یا هغه په بدن او په جامه ولګي نو هغه خلک پلیت ګڼي د یو پلیت څیز نه انسان فایده ده او بیا د لوی چې ده هغه بیا په ډنګونو نه ماتي بیا خلک سپک ګڼي کمزوري ګڼي او ځان ته یو څه وایي قارون هم ځان ته څه وایي فرعون هم ځان ته څه وایي نمرود هم ځان ته څه وایي نو څه شول د هغوی کبر او لویې هغوی د الله نه بچ نه کړل د الله د عذاب نه بچ نه کړل بلکې په یو کمزوري څیز باندې الله پاک هغوی هلاک کړل او ختم یې کړل د عاد او د ثمود غونته قوت دا د چا سره او هغه قوتونه الله فرمایي دې قوتونو دوی له هیڅ فایده ورنه کړل او الله موږ او تاسو ته فرمایلی دي چې دا اوسني خلک چې دي وما بلغوا معشار ما اتیناهم دا خلک د هغوی هغه لسمې حصې ته هم نشي رسېدی الله فرمایي نه طاقت کې رسېدی شي نه په سړو کې رسېدی شي نه په ټکنالوژۍ کې رسېدی شي او نه په کاریګرۍ کې رسېدی شي د دې خلکو څه ټکنالوژي ده کومه چې هغوی ته الله ورکړې وه پخوا عادیانو او سمودیانو ته یو یو کاڼي کې بیا دننه کور ساسه کوټې ساسولې اوس دې څوک ساسي دا قوت الله هغوی ته ورکړی و خو چې کله د الله عذاب راغی د هغوی قوت د الله د عذاب نه هغوی بچ نه کړه ځکه عاجزي د انسان لوی صفت دی